أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. صدق الله العظيم. جزاك الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. صدق الله العظيم. ما شاء الله. جزاك الله. الحمد لله د کم طلبه کرام دي نو خپل محنت سره داسې کوي چې قرآن چې کم تلفظ دي اصل شی د قرآن تلفظ چې صحیح ادا کړي. نو هم تاسو د کم واړه ماشومان خدي ولا ماشومان دي نو هغوی ته موږ دا کوشش کوو د عددي لپاره څنګه سیستم برابر کړی وي د هغې په کلاس اخیستلو کې کومې طریقې سره موږ تلاوت کوو غنه او قلا د هغې لپاره موږ خپل محنت کوشش کوو. نو چې دغه محنت کوشش کېږي او طالب په خپل هم شوق وي جذبه وي نو الحمدلله تاسو دغه شان ښکلې تلاوتونه بیا کوي او